د ګرمۍ چټیا نه وي او لکه نور کل بدا سکول ته تو سکول نه مچراله به با مدرسې ته تو دی خواته مسجد ته نو دا سې ټیم به وسنه هو لکه اوس الان کې چې کمی چټیا نه وي نو دا فارغ نو بیا به چې کور نه به پیسې وړلې ویل زه ځان داسې سودا مودا راوړم او خرڅوم به نو دغه خپل دغه محنت به کوم دا د وو خويندو یو ورو دا د دیو مشر ورو نور ټولي یو خورته مشر نور ټولي ته کشرانی کشرانی ابو زر عبد دنیا له تشریف پیوړو دا غریب ماشوم چې دا به سکول ته لاړ دی سکول نه به واپس راغې د دې به خپلوان د دې د پاره چې کوم نه دی کانفرنس ته لاړو خپل پپړ به خرڅول چسپ به خرڅول هغه چې کوم دی پسرو وینو کې راغ شو د باجوړ ګلونه ټول تباہ او برباد شو پیغور په وینو سور شو باجوړ په وینو سور شو ستا کول نه ممی پسلګو کې دا راش ګل سامي په بتو کې دا ستا کول نه ممی پسلګو کې دا راش ګل سامي په وتو کې دا راش ګل سامي په وتو کې دا بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګرانو کتونکو موجود يم د باجوړ پخار کې چرته چې پرون سانحه شو او باغی کې بلا د باجوړ ځوانان شهیدان شو په دغه حادثه کې یو ماشوم هم شهید شوی دی د کوم چې ابو زر نامه او د شپږم جماعت طالب علم دوو خویندو یو ورو او پلار عزیز در غریبی کولا دغه سانحه ډیر درد ورکو یوازې باجوړ نه بلکې ټولو پښتنو له پدې کې داسې لاشونه هم ملاو شو چې ټوټې پرتې دی او د سر پته نه لګي چې دا د چا د بدن غوښې دي یو ډیر دردناک منظر په باجوړ باندې بلکې زه به ورته بلیک ډی وم د هغې پلار کوم چې خپل در غریبۍ پسې ګرځېدو د هغه د لاس چې ورته پته ولګېده نو خبر نه یم چې د مور او پلار به څه حلو د هغې د پلار څنګ ته راغلي غم راځي لږ سر به خبرې اترې کو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ورور خی شکر دی بس ټیم تیری ابو زر ستاسو زوی وو ابو زر زما بچی وو اورېدلم چې د دغلته چپس خرڅول بس دا جی د ګرمۍ چټیا نه وي او لکه نور کل بدا سکول ته تو سکول نه مچراله به با مدرسې ته تو دی خواته مسجد ته نو داسې ټیم به وسنه وو هو لکه اوس الان کې چې کمی چټیا نه وي نو دا فارغ نو بیا به چې کور نه به پیسې وړلې ویل زه ځان داسې سودا مودا راوړم او خرڅوم به نو دغه خپل دغه محنت به کوم دا د وو خويندو یو ورو دا د دیو مشر ورو نور ټولي یو خورته مشر نور ټولي ته کشرانی کشرانی ها وړي خپل سر روزګار کې زه په ریړی باندې بس بازار ته زم بازار کې ریړی باندې چې چنا چور او چړنی یو شی بچي خاصو ته په کور وځه کله دا حادثه شو نه زه خو په کار په ځای کې مو کله چې په فیسبوک باندې مون خبر شو چې په باجوړ کې شانډای مور کې دماکا وشو نو مونږ ویل پریشان مو مونږ چې دې ته زمون کله نږدې دي نو زیات خلک به زمون گئی نو مونږ کور ته رینګ وکړو کور نه راته وی چې یاره زمونږ د کلی په کیچو کم نشته خدای په خیر کړي نو بیا مونږ لا لګا آرام او تسلی وشو مونږ وی چې څوک پکې نه خوښ شي نو دا به ډیر خیر خبره بیا درته څنګه پته ولګې چې ستا بچیم پکې شهید شوی بیا چې زه کور ته رالم نو زما خو لکه ټوله تاسو ته پته ده چې دغه نظر مې صرف دغه زوی ته وي که نه په هر ټایم کې نو چې زه راشم نور کلم راشم نو چې دنه شوی نه یم فعله د دې تپوس وکړم زما ابو زر څه شو
نو چې زه څنګه رااله ماما ورکو چې کولاو کړه ته مالا گزار څه شو نو هغه راته وی چې هغه خو د کور نه ماسپښین وته دی نو ما ورته وی چې دا حدیثی نه وروسته ووتو که نه مخکې ووتو هغه راته وی چې دا حدیثی نه مخکې وتلې نو زه بیا پریشانه شوم ما چې الله پاک دې خیر کې خو دا ماشوم داسې و چې ګڼې له به ورتلو لکه بیا لاش مو ولیدو بیا اسپیتال ته لاړم اسپیتال کې چې چونکه وخت لګ تیر شوې مو لکه نرمي لګ راغلې و پیلا خو لکه خلک پوج راغلې و ملیشي والا مخې ته گیټ بند کړل نو نور خو عوام تاسو ته پته عوام چې څه واغ عوام کلی و کنه خپل کوشش کړل نو بیا ما چې زه دنه شوم نه پرې خوستم بیا مته دا خبره وکړه ما چې زما بچی ورک دی او زه هغه ګورم که چېرته اسې راغلی زما خو دا سوچ چې دا به لکه دې ګڼه کېږي که نه ژوندی بی بیا زه چې دنه شوم ما چې زخمین په کوم ځای کې دي زه چې زخمین له لاړم زخمین ما کتل په هغو کې میلاو نه شو نو بیا ما چې اوس به څه چل کېږي دا به په دې لارو زخمینو کې کوم چې ملګري ته هغه شوي پېښور ته نو سوچ مې داسې کوم ما چې زه نور رشته دار ځان سره ورور یا څو خبر کمه نو چې منګال ته دغه وکړو لاړ شو خو بیا راته کسان وویل چې دې مردخانې ته ورشه او دلته څه لاشونه پراته دي نو چې زه لاړم هلته مردخانې کې پنځه وو کو شپږ تابوتونه پراته وو هغه داسې وو چې لاوارثم وو او د هغه د شکل صورت هغه دغه نه معلومېده نو زه چې پیلانی ته ودرېدم ما هغه کتو دا هغه بوټان په خو او بوټان دا هغه سره یو نښه ورپاسې پیښې وه چې دا د دې ماشوم دي که څوک یې پیژنې نور ساری نه و بیا دا بل و د هغه هم ویښتان غاټو ما چې دا خو هغه نه دی د هغه ویښته چې دي کچ دي بیا چې دی بل ته ودرېدم نو یو کس داسې راغلی ما ته وایي ملګره دا پاسه کپړه چې دا دې ماشوم ده که په دې کې ته نښه پیژنې دا کپړه دا یې کپړې دي دې نه مو معلومات وکړي ما کولاوه و هغه وایي چې کولاوه وم چې ما کپړې ته وکتمل دا خو دا بزر دي هغه له ما چې کومې کپړې جوړې کړې همدا رنګ دي نو هغه کپړې ما ځان سه تجب کې کېښوستې او کور ته په منډه راغلم کور کې مې ماشومان نه پی کول هغه خو چونکې نه و خبر او نه ورته دا د هغه وګڼې چې زموږ ورور به داسې حالات کې پروت دي نو بیا چې هغه ما وکتمال زینب نوم یې ومال چې زینب د بزر کمې کپړې چلې داسې کپړې چې له ما اغستې وې اختر له هغه شتې کړو نو هغه ویل ته راشه ویل چې ما وکتې بس هغه کپړې نه ویل دا کپړې ماسپښین چې تلو دغه ټایم کې بدل کړې چې کله تلو چې کله تلو بس دا پاکې کپړې سرې کړې چلې دی به تللی و چې زه به خپل چپس خرڅکړم بس دغه سوچ بیې کوو لکه فارغه و نو چې زه ځان له څه سودا خرڅوم د مورجانې څه حل دی نو مور خو موري که نه هغه خو لکه ډېره پریشانه ده او هغه ځان له داسې دي چې د شپږ خویندې یو رول لري هغه یې په خپله او دی و خویندې دي نو لکه زمونږ او د هغو ټولو چې کوم تکلیف دی بیخي یو دی بچی شهید شو بس قسمت خبره کتونکو دا پلار عجز د غربت سپېړو وخلی دی او په ژوند کې یو بچی و چې چاته سترګې وي چې دی به غټېږي او زمونږ د ژوند سهاره به جوړېږي هغه هم ترې الله واخېستو یقینا د دوی درد ډېر درد دی الله دې دوی له صبر جمیل ورکي هم دغې مورکۍ له هم د ورور له خو یقینا مونږ پښتانه تل په وینو سره یو مونږ پښتانه په دماکو کې ملوزو مونږ پښتانه په ټوپکو ډزو هم لګو بیا په دغه سانحه کې یوازې دا ګلالۍ نه داسې بلا میندې په زړه سوری شوې داسې د بلا پلارانو د ملا تیر مات شو ډېرې تور سرې کونډې شولې ځکه که بیا دې ماشوم ته وګورو نو ده به خپل محنت مزدوري کوله دی پلار یې وختي وي چې هغه ډېر غیرتي ماشوم و که مونږ به ورته وي چې مزه وی به چې نه ځان له خپله مزدوري کوم سو ګناه خو نه ده نو یقینا هغه دې د پلار د دې پلار هغه بچی یو اسره وه او هغه ته سترګې وي هغه هم ته الله واغېستو الله دې دوی له صبر ورکړي خو د باجوړ په خار او په سیمه اوس هم غم درد واویلا ده جړاګانې دي ځکه چې دلته هغه ظلم شوی دی چې د هغې مخنیوی هم ګران دی السلام علیکم وعلیکم السلام جی صاحب تاسو خیر خیر دی خیر دی شکر دی الحمدلله د هم ګاونډي جی دا زمونږ ګاونډي دي او دی په ډېره غربت سره مخامخ دي
او دغه یو بچیو د دی جی اغم ته الله پاک واغشتو او الله پاک دی له صبر جمیل ورکه زمون په دی خاور باندې چې کومه د غره لدا دا کومه و ویلاره لدا کوم ماتم راغی بس دا بد الله د طرف مونږ باندې مقرر وو بس دغه راسه وشو ټول په ار کور کې غم دی په ار کور کې درد دی او ار سړی ته درد ورسېدو یو د بل نه خبر نه دی او یو بل ته پته نه لګي چې څوک دی اوس پته لګي چې زما د خپلوانو دا پلانې مړې شوې پلانې شوې پلانې شوې پلانې شوې زه په خپله اوس دا دی رالم دلته تللی وم هغه جنازې زمونږ د خپلوانو شوې وې هغې ته نه وتلی اوس دا دی رالم پرون هم دوه درې جنازې وکړې په انات کلي کې خو بس دا د الله د طرفې منظوره ده شاهد صاحب په دې موږ اسم نه شو کولی او الله دی له صبر جمیل ورکړي او دا ډېر د غربت څخه مخامخ او دغه یو ورور د وو خویندو یو ورور او دی غریب ځان له په خپله ریړۍ باندې څه ټکه ټوکه ګزاره کوي او بس دی له دې الله پاک صبر ورکړي موږ ټول له دې الله پاک صبر راکړي او د دې بدلې دې الله پاک راکړي شاهد صاحب او تاسو ډېره مننه کوو چې تاسو د اغزي نه زمونږ خواله رالی او زمونږ پښتنې له او زمونږ حال پښتنې له تاسو رالی الله دې تاسو له دې بدلې درکړي او بس په دې کې موږ نور څه نشو ویلی شاهد صاحب ابو زر چې کم دی د دې پلار بدنصیبه ابو زر چې کم دی د دې دنیا نه رحلت کو شاهد شو د ابو زر پلار بد قسمته د دې لورین چې کمې وي د هغې صرف یو سهارا ابو زر و ابو زر د دنیا نه تشریف یوړو د هغه غریب ماشوم و چې دا به د سکول ته لاړو دی سکول نه به واپس راغی د دې به خپل خپلوان د دې دپاره چې کوم د دې کانفرنس ته لاړو خپل پپړ به خرڅول چسپ به خرڅول هغه چې کوم دی په سرو وینو کې رنګ شو د باجوړ ګلونه ټول تباه او برباد شو پیښور په وینو سور شو باجوړ په وینو سور شو د هغې مور چې د هغې پلار به خپه وي د هغې ته زما سلام یو غریب خاندان سره تعلق ساتي ابو زر لاړو اوس افسوس دا کوم چې نن سبا پښتون تباه او برباد دی د پښتون په وینو باندې لوبې کېږي پښتون په دې دنیا هم خراب دی په هغه دنیا هم خراب دی زه خو دا وایم دهشتګرد کم دی دا دهشتګرد خدای تباه او برباد کی زما چې کم دی نن په باجوړ کې د سرو وینو سره خلک لت پت او د سرو وینو سره جنازې ووتي او دغه چې 150 کسان چې کوم وو دا شهیدان دا زخمیان دي او نور جاتیه کسان چې کوم دي هغه شهیدان شو د ډېرو کور نه پکې وران شو ګوره چا بل ورځ چې کوم دی یوه هفته مخکې هغه والک چې کوم واده کړی وو هغه هم شهید شو پکې او هغه ماشومه هغه زنانه چې کوم واده شوې چې وه د هغې ته یې لاش راوړو لاش ور له کېښودو زه خو افسوس دا کوم چې داسې زمونږ نوجوانان نسل چې کوم دی هغه شهیدان شي هغې تپوسوک نه کوي اوس جشن ازادي ده 14 اگست دی خلک به 14 اگست د خپلو خپلوانو سره ملاوي زه به په خیبر پښتونخوا کې د سرو وینو سره ملاوم ځکه چې موږ د پینه جنډ امن غواړو او توره به زموږ جنډۍ موږ سره جشن کوو نه دا ځلې پښتونخوا جشن نه میرا شو خیبر پښتونخوا کې څوک دې اسرې ته نه پرېږدي خیبر پښتونخوا چې کوم د وینو سره ملاو شو ګلونو سره ملاو شو زه خو افسوس دا کوم باجوړ خو زمونږ یو د ګلونو ګلدسته وه او نن په کې د ځوانانو په وینو باندې دا ځایونه چې کوم دي سره شو او هغه جنازې هر یو کور ته یې راوړي دا که موږ دا نه وو د شګردي چې کوم ده نو زه خو دا وایم چې څوک کلمه وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله موږ خو دا نه خوښوو چې یو مسلمان پاس یو بل مسلمان قتل کړی کی د دې قتل چې کوم دی الله پاک به حساب کوي خو زه دا خبره کوم چې ولې په پنجاب هم زما ملک دی زه پرې خفه کېږم بلوچستان هم زما ملک دی سندھ هم زما ملک دی ولې په یره منډۍ باندې حمله نه کېږي چې هلته صاحب کلي هم زنا کېږي خو لیکن زما خیبر پښتونخوا زما پښتونخوا د وینو سره لت
پت کا زما ته روزانہ شہیدان دا روان دی زما روزانہ د قران بے رحمت کیگی علی مسجد چ را یاد کم پاگی زما قران شہید شو علی مسجد چ را یاد کم زما بچی پک شہیدان شو علی مسجد چ را یاد کم زما پولیس پک شہیدان شو نو زکم یو وجالم د لنڈی کوتل د علی مسجد هاغه هاغه دماکه چې واخا را یاد کم د سواد دماکه را یاد کم لاغه می تیر نو د باجوړ غم کې گرفتار شوم د موجوده حکومت او انتظامیه ته داویم چې په دې باندې تاسو اکشن والی او د ابوذر چې کم دی دا یک تنهاو خو الله پاک رانه واغستو او دغه و خویندې چې کوم وي دا یو سهارای و دا یو پلار بیا پاتې شو خو ابوذر دا د چپسو کار به کولو د هغې سره دې مالی مرسته وکړي ځکه چې د ابوذر پلار یک تنها پاتې شو ابوذر خو بیا مرته به څه کول اوس هغې چې کوم دی پلار چې کوم دی یک تنها شو او زوی ته نه لاړو نو حکومت پاکستان ته اپیل کوم د شهیدانو چې کوم پیکش دی هغې کې دې دی پوره د ابوذر هغې ته دې پیکش ورکړي په دې باندې چې ابوذر ډیر غریب او ډیر ایماندار هلک و چې د سکول نه به راغې هغې به دا منډه والا چې خپلو خویندو ته به یې دا چپس خرڅول ډیره مهرباني شاهد صاحب ډیره مننه چې د دې درد او غم په وخت کې تاسو 2000 کارونه پرېږوستئ موږ له رالی شاهد صاحب هره یوه سانحه شاته یو سی ایس ټي پرته ده یو دردناکه قصه پرته ده خو د دې کوم وراره خاله چې راغلی دا ډېر غیرتي ماشوم و غیرتي په دې و چې ده به خپل سبق خو سبق له به تو راتو خو لږې غوندې چوټېنې مخو ته میلاو شوې ده نو چې زما د پلار ساري ځي او ماښام راځي زه د پلار سره لږ ملګرتیا کوم حالانکې د پلار دغه واحدنی بچی او د شپږو خویندو یو ورو د پلار د ته نه دي ویلي چې ته ماله لاړ شو سودا خرڅکه خو د خپل غیرت د وجې د ویل چې دا پلار مې یوازې دی زم لږ هیلپ سه وکړمه لږ مدد سه وکړمه نو دې نه اندازه کېږي دا ډېر غیرتي ماشوم و باجول دی جی په باجول کې غربت دی لکه چې نه کې نو څه کې او بیا غربت سره سره چې داسې سانحې راشي داسې قصې راشي هغه غریب خو لاړی خو د جنت مرغۍ وه الله به هغه جنت ته بیولي خو شاهد صاحب دا زه تا ته لږ 100% به داوی سوامه چې د مور د ډپریشن بیماره شول د خویندې د ډپریشن بیماری شولي د پلار حالات دغه دي د نور خاندان حالات به څنګه وي الله دې دوله د صبر ورکړي موږ ته یو ډېر غټ درد دی او شاهد صاحب زما دې په خدای قسم وي لکه خبرې مې د خولې نه وځي دومره درد رارسېدلی پرون تاسو وایي دغه حالات مو وکتل دا غوښې مو وکتلې په یو یو تابوت کې خپله یو خښه شوې لاس پکې د بل خښه شوې سرونه به چا بسې نه وو صرف تنې خښې کړي دي د بعضې چا تنې نه وي صرف سرونه خښ کړي دي څنګه چې مې د ورور خبره وکړه چې تابوتونه پراته وو صرف د کپړو نه ما وپېژاندو چا څوک د څپلو نه وپېژاندل چا څوک د بوټانو نه وپېژاندل یوه د سانحه راغلې وه الله دې وکړي چې موږ پښتنو باندې د سانحه به رانه شي دا ډېر درد وخت دی وخت کې دا خبرې نه دي په کار شاهد صاحب چې زه اپیل د ځینې خبرو وکړم خو ریاست ذمواري ده حکومت نه مې دا اپیل دی او د ریاست نه مې دا عاجزانه درخواست او دا کول دي موږ د ریاست بچی استو د دې ملک بچی استو د دې مشرانو بچی استو دا زموږ مورنۍ خاوره ده په کار ده چې د دې خلکو د سلیب زهید لپاره دا مشران راشي دیو درد او غم به کمیږي نه خو چې دیو سلیب زهید لپاره راشي دیو ته څنګه چې عام شهیدانو ته کوم پیکج میلاویږي په کار ده چې دغه نغد پیکج هم ورکړي دیو له ماهانه پیکج هم ورکړي او دیو دا غم پې لږ کم کړي دا درد معمولي کم کړي شاهد صاحب دا باجوړ دی دلته چې غم وشي زموږ تګ راتګ د 15 میاشتو پورې کیږي دا خلک راځي او دلته دغه په لکونو نقصانات کیږي دا پلار غریب اوس میلمنو ته ودرېږي که د میلمنو پرورش وکړي او زما نور اوریدونکو ته هم دا اپیل دی چې دا والد صاحب ډېر زیات غریب دی حالانکه دې وخت موږ لا عیار دی چې دا خبرې وکړمه خو د پلار صاحب ودرېږي چې د پلار دا غم یې لږ کم کړو دا درد یې لږ کم کړو کم از کم دا ټینشن یې لږ معمولي کم شي ودرېږي اوسه الله رب العزت د دنیا کې هم بدې درکړي او په آخرت کې ډېره مهرباني تاسو ګاډۍ باندې کار کوئ جی ګاډۍ باندې کار کوم دلته باجوړ کې نو منډا بازار کې باجوړ نه لیک بار راځي سو گزاره پکې کی یار دې ټیم پورې خپل مهنت کو گزاره وکې دله کتون کو دا د غربت سپېړو مو خلې دی ودلتا ته بچي لاړو او بیا هغه بد قسمت پلار دی چې د خپل بچي د کمیس نه پیژندلو چې زما بچي کمې جامې چولې او خپل لا شکور تراوړو یقینا چې هغه مور بم په زړه سورې شي دا هغه بم دماغ په زینی دا پلارم ولاړ دی خو زه به دا ووایم چې دا هم یو زنده لاش دی ځکه دماغ په زین دی دغه یو بچی و چې هغه د چا نه لاړ شي ځکه دا اولاد درد هغه سړی محسوسوي چې د چا اولاد دی الله دې نور په دوی رحم وکړي او الله دې دوی سر ته خیر کړي
دے غریب خو په تکلیفاتو کې دے په درد کې دے په سختو کې دے پکار دے چې موږ پښتانه د سره ودری کو د خپل وس مطابق مرسته ور سره کو د دوی نمبر ز په سکرین در کوم تاسو خپل نمبر وای زما چې کوم وس موجوده نمبر دی هغه دی 0305 94 80 158 دا کولاو دی 0305 94 80 158 کتون کو دته مې نمبر دی په سکرین ور کوم نو خاموش وزګه موږ پښتانه چاته لاس نه نیسو خدا ما پړل کې دغه یو درد چیرې دا غریب دی او د بګاډې مزدوري کوي اچاته چې تم واغم ته الله واغستو نو په کار د چې موږ پښتانه د سپورټ کو د سره ودریګو د خپل وس مطابق د نمبر په سکرین ښکاری د دې سره تعاون کو او باقی د باجوړ خاورا امن غواړي موږ پښتانه امن غواړو دا ظلمونه دې په موږ بند کړي شي ځکه دغه د کور وتلي ماشومان ګلالي د غلطه مشران کشران د دې ګناه سوچ د غی لاشونه رالو تر اوسه پورې پکې غوخه پرتی دې پته نه لګي درې لاشونه پراته دي چې دا د چا دي د غلطه ډیر داسې لاشونه ملاو شو چې هغه د چپاړو نه پہچان سرخ پی وړي چې لاسونه وړي دي او چا سرونه وړي دي دا د باجوړ په تاریخ کې یو ډیره دردناک منظور او ډیره دردناک حادثه وا الله دې موږ ټول له صبر راکړي او کوشش وکړي چې د دې روډ سره تعاون وکړي د دې نمبر په سکرین ښکاري دې سره ما شاید خان شاید اجازه راکړي د الله پامه.